چیف گیسٹ آج امنگ آج پخر سو آبائی جمنگ مشرا سابقا سپیکر قومی اسمبلی اسد کے سر سے تفاس سے چراشی اور خبریں کی پوری تفصیلی اور دائی مانگونا ہوں میرا بر سنگت پورا کی بسم اللہ الرحمن الرحیم نٹرول مکہ فضا حامد مصدر سے اگتا تاریخ انصاف کی پشمرید باندے ویلکم کوما تاسو ټول ته درته کوم خاندان ته او ما ته ډېره ډېره خوشحالي ده ان شاء الله استاد نن پروګرام به د ټوپۍ خلکو لپاره پښتو جوړیږي ان شاء الله یو خدای چې دا سولت ما څخه یو دوه درې پاتې وي نو دا یو سولت موږ تاسو ته درکړو ان شاء الله دلته به چلې سولرو لګوو ان شاء الله تعالی خوش پندرہ بیس دن بولے گی بے بچے نو استاد سکری یو زڑا مطالبہ وا دا جو حبو نکاسائی دا گئی سکم گا منظور کرے دے یا دا گئی ٹینڈر ہوشوے دے دا ٹیکہ داران ہڑتال ہے جسے میں ٹیکہ داران دا ہڑتال ختم چی استاد سدا دا دا اختتام کو ان شاء اللہ تعالی دی اخلاص دے کے استاد جو حبو دا پڑھ والے چکم دے پڑھ چکم دے چاوڑے چاوڑے جس طرح کو بو گا دا بس کم منظور کرے دے صرف ٹیکہ داران دا گتا پاتے دے نور جی سے خاص طور پر چہرہ بارہ کروڑ روپئے مور کری داغے آٹھ کروڑ روپئے چہرہ کو ٹینڈر لگے دلے دے اور سلو کروڑ روپئے چہرہ مانو رے ستاس پارا چہرہ روپئے کے بلال کچھو دے پارا یکی دی آغا تو لے آغاو اکروشی بھی دی اور امید دے داغے ٹینڈر کو مدر سزر ہوشی نوزمہ خیال دے چھے بلال کچھو بتا سبھا مارا چیز دکھائی دی کہ تمہارا سمونہ مدرگ رہا کدھر تا زمین کم کوس نران دیم اگر دیم دیل روی فائدہ ملاو چیلے چاہ کساو دا چاہ چاہ منا پتھ کی مشرانو توپائی کی دیم دادا سوابائی دا پارا دا ریڈ کی ہاتھی دا ملا دا تیر حیثیت دیلے دکا زمین ٹول بیشت دلتا دے زمین ٹول گٹ گٹ پراجیکٹ دلتا دی زمین گا گجی آئی کے دے کہ گدو دی سسٹیٹ دے کہ تر بلے ڈیم دے اور دا غیف وجہ بانے مختلف خلق ہم دلتا آباد دے دلتا مجھے اندازہ دا اور دا ٹوپائی خلق کو بے شمل سر ملگر جا کر دا وہ زدتا اس نے وہ خبر رکھو ما چہ تاسو کم پختو مم سر کرے دا نمن ہم تاسو راگا پختو کرے دا تاسو دل ٹوپائی خلق کو دلتا پوس کو ما الحمدللہ ستاسو اسپتال چی کم نے ستاسو اسپتال دا تاسیس ہیلتا واترو یت پر ایگریمنٹ کرے دے نہیں دے دے آلہ اکیلے پر ایگریمنٹ کرے دے صرف اور صرف دکھل جی مدارہ تک ہوتے دے دے اسلام نہ گواڑی اسلام باز گواڑی دا سرے کرنا دے اسلام نہ گواڑی اسلام باز گواڑی اپنے طرف تا اچھا سدی والا چی دے دو تا سے لگا خبری ہوتے دے اچھا سدی والا مالا خروم جی دے آنس اللہ کے مناسب نہ کری اگا چھتا باچا خان اور چھتا دے چھتا ایمل باچا خان من رسپیکٹ کو خاطر کو وغیر جو شخصیت ہو دا غیر سیاسی اختلاف خاطر کی دیشی دا غیر ندریز اختلاف کی دیشی او کب اس کب اغدر وطن لپار کار کرے دا باچا خان او دا دے سوائی وی زکا تا تا پتر سوائی وی زکا دا غنان سیاست دان نمو ایزو بدماش ما او ندری ملی کنا ایس تا سوچ کا تا دا سوچ تا ہو گورا او بیاج کبھی کنزل کئی عمران خان یعنی پختانے دا سی خبر کئی پختانہ دا سچبہ استعمال ہے پختانہ کو پختپل کور کے دشمن لپنا ہوا کے دا سنے کنا پختن کو آخو پختن نی چاہ پختپل کور کے پختپل دشمن میں علاج جد کی پختانہ کو دیر ہوئی عزت دے پختانہ کو دیر ہوئی اصول نی پختانہ خدا سے نہیں آجے وائی جی چاہ سدی بنا تا پرون تلو مانگا چاہ سدی تا تنس کو کتری مانگا اشتغر خلق کو تا پوس کر دے اشتغر خلق ہوئی چی من پوشا ای مل پوشا انشاءاللہ چہ دا شکست ور کو تے تاریخ ویا زری دے با انشاءاللہ تعالی 50 ہزار کے ووٹ نگوری کے خیر انشاءاللہ او تا دا عزت چلے کرا دا عزت خپل پارٹی خط پکا او دا نواز شریف پتا ست پتا رہ جس سری کرا والا من خو ساده خبر کو ساده ساده خبر کو چھ بھائی عوام اس خطر پکار دی دا دا عوام اختیار چ چلے اقتدار ور دی نو تا سونے لے گئی تا سونے پٹائی ٹوٹ پہ چلی گئی چتا سپورٹ پہ شریک ہے جوڑا نہیں چھ مقابلہ ہو کنا نہ پاٹائی کے اول پاٹائی سو پاٹائی ہاں کرا
نمو خو او راځي چې دښرو کو تکیو بکنی برکیو بکنی راځي چې عوام تاسو بکنی دي نو تاسو ولې دې ګرځي چې دښرو کو نه مون خدای له چې کوم حکومت راکړي زمونږ په پنجاب کې حکومت دی زمونږ په خیبر پښتونخوا کې حکومت دی زمونږ په ګلګیت کې په کشمیر کې حکومت دی او دا هیڅ دې نه نور حکومت څه حکومت دی د چوچو ګاورپا یو ان کې چې راځته نو ختم دي یو څه دې پیلا یو څه کې د دې ګاورو ګرون ختم دي روزانه چې نو په د مستدیق 84 سیسو دی او دا چې پیپل پارټي او یو ځای خپل ځای راغو د دې فار خبره به زوکم بالکل سبا چې ګوز دیو خو په حکومت کې نیمه او بل څه حکومت کې په بار حال زما چې نو کنسل اتار دې څه خبرو کبا او دا د علاقې حق ته چې دې تخل حق خلاو شي ان شاء الله تعالی مشرانو یار زبنګ حکومت موږ لا وو منډې راکړو او موږ لا دلته حکومت ملاو هغه اتار وږي زمون په حکومت باندې تر زمون د حکومت خلاف سازش شو او هغه سازش د امریکای بیمه باندې شو امریکای زمون خلاف ولې سازش شو زه دا خبره کوم چې هڅه کوم چې امریکای زمون د خلاف سازش شو وکړ سازش زکه وکړ چې او داسې د نړۍ ملاو شو چې هغه کوم بیزر باندې امریکای پستر کو پستر کې ورکړي او امریکای ته وویل چې نه ابسولوټلی نه او دا ابسولوټلی نه مطلب دا دی چې دا زمون ملک ته موږ به خپل ملک خپل پیسې دی کوم دا خپل ملک پیسې لري موږ په خپل کوو موږ به چا ته کښن نه وځه دا خبره کړې کنه سوا خبره خبره نه کړې موږ چا سره د دشمنۍ خبره نه کړې چې موږ د امریکای سره دشمنۍ نه کړو یورپ سره دشمنۍ موږ دشمنۍ چا سره نه کوو موږ امن غواړو پر امن غواړو خدای خدای کوم پیسې باندې د یو یو زمردار کوم پیسې باندې مونږه دنیا سره د برابرې طرف ساتل غواړو دنیا سره د برابرې طرف ساتل مونږ خو سره تاو چې دا زما خاور ده په دې به زما اختیار دی زه په سلی کوم ا په سلی به خپل کوم مبادله کوم عمران خان ورته دا وایي چې د افغانستان جنگ وشو روس راغی مونږ ته وایي چې مونږ ته سمې لاو شو بغیر د کلاشنکو په کاتو سره مونږ ته څه فائدہ ملاو شو مونږ جنگ کې تباہ برباد شو زموږ عزت تباہ شو زموږ کورونه روان شو د بم ته ماکې نه دلته او په ځل کې مونږ ته سمې لاو شو بیا موږ قراره وار ار ډېر په نوم باندې زموږ ټول پښتانه به پوره شو زموږ سره دلته چې نو تروریزم شوا شو د ماکې زیوا شي خو کته ماکې شي او زمون خلک چې څوک د گزارې ور حال کو د څوک پنجاب تر له څوک دوبۍ تر له څوک چا امریکای ته او یورپ تر هغه انډستری ته له کاروبار وخت شو په دې حالت کې څوک څنګه کاروبار وکړي چې هغه ته خپه ده پدې چې دلته په تماکه کیږي او دلته په تاسو کولای شي نو دا هغه فوجا د وارنټر فوجا باندې د افغانستان د جنگ فوجا زمام شکم تباشه او زمام شرتم تباشه او زمام کورم تباشه ستاسو هسپتال دا تاسیس هیډ کوارټر دا موږ او ځلې هیډ کوارټر ته او د دې حوالے سره په تاسو کتره بلډینګ یو جوړ کړ ډاکټرانو درو لګل او ځلې هیډ کوارټر مطلب دا چې د دې هیډ کوارټر سټیټ دې څلور په دې شپږ مې چې کومه د دې هسپتال کې نور ډاکټرانو نور پېچلټي سیوا شي او دا به د بدلس هیڅ چا تر جوړ شي ګراوند ورته جوړ کړو کارګرونو ورته جوړ کړو اډم ورته جوړ کړا ون ټو ټو ورته راوځ دلته The gas is 36 kilometers from the gas corridor. The sound is that transformer in the lower body. My job is to cover up the transformer in the lower body. Bilkul, just 600 transformer in the lower body. Our agar je no agar transformer is badal darpo, ho shart dare. Je tas badal gas check door kar, chahiye kisi aur dande, aur aur transformer lagi, loga gadri lagi, kasadur lagi, ki pizza lagi. او پراپر داغه اپروول برا کوئی پیسې مې ته پرې ورکوم دا واپه وکې شو نه موږ زه خپل سکیم شتا هو هغه چې تاسو کې چې تاسو سرولو به ځکه چې کومه اکثر تاسو مرو کو اوبه پروتي اوبه پرد پروتي بیا په کې اکثر دا وشي چې د محلي مشوره ونی شي او دا شان ته ولګي نه ګټه ولګي نو زه دا غواړم چې دا واپه کم از کم ټیکنیکلی هغه یې پروږي
نو هغه ټرانسفورمر ورته موږ لګو ان شاء الله نو دا تاسو سره ټرانسفورمر په ګرځ مټکم کوي ٹھیک ده کنه دلته اوس چیرې نو موږ پاس باندې کار روان شو تاسو جوړته او پټاکړې خلکو پټاکړې فوټیا خلکو چیرې ولتا 160 کلال موږ د سپورتس کمپلیکس لپاره راکړه او دا ولې ان شاء الله خپل سپورتس کمپلیکس جوړو چې دا به د نېشنل لیول سپورتس کمپلیکس وي ان شاء الله تعالی دای دې کومو خبرو خپل چیرې ولتا پرونه پکار دي درې کازو هم تاسو منظور کړی دی یو کازو باندې کار روان دی او دو کازو نورم دي ماته نومونه خو د هغې نه دي چې کوم ځای دي او ستاسو پرونه چې نور چرته پکار دي د هغې ماته پډېر باندې یا دی نو د دې نیر چې دی کنه دا پرونه ورته وکړو نو د دې نیر موږ ریماډلنګ د دوی کدا نیم سره موږ پخو دا ټول نه د دې د وچ نو ټول ترې دا سلور ال ګروپ دی نو دې سره به انشاء الله تعالی چې د کدا کوټه شو کلا بټ شو دا سی باخیل شو دا ټول نه په کې انشاء الله تعالی ورډ بیک فند دا او د دې اپروول شو زه اوس تو سلور خبرې کوم د ملکی حالات باندې د دې فار خبره به زه کوم بالکل ان شاء الله چې دا شکست ورکوم چې تاریخ په یاد لري دې په ان شاء الله تعالی 50000 کې ووټ نه ګورګل کړي ان شاء الله او دا تا دا حالت چې لګرا دا حالت خپل پارٹی خط پکړه او د نواز شریف په تاسو په تر چې سړي کولا مو خو ساده خبره کوم ساده خبره کوم چې بھائی عوامو څخه تل پکار دي دا د عوامو اختیار چې چاله اقتدار ورګي نو تاسو ولې لګي تاسو ټول پټي ټول په شریکه یې چې تاسو ټول په شریکه یې نو راځي چې مقابله وکړه نه پټي کې اول پټي سو پټي ها کرا نو مو خو راځي چې د شرکو کو تکیو به کینی برګیو به کینی راځي چې عوام تاسو ول کړی نو تاسو ولې لګی راځي چې شنو کنه مون خدا له چې ټول حکومت راکړي زمون په پنجاب کې حکومت دی زمون په خیبر پښتونخوا کې حکومت دی زمون په ګلګیت کې په کشمیر کې حکومت دی او دا کې چې دې نه نور حکومت څه حکومت دی د چوچو ګمرپا په یو کې چې کې راځي نو خطر دی یو څه دې پیلا یو څه کې د دې ګانو ګرو خطر دی روزانه چې نو په د مسلمانۍ 84 سیسوله دی او دا چې پیپل پټي او یو ځای خپل ځای راغو کړی دی نو تاسو مو طالبان درو سره په طالبان صدا چې مون دا امپورټ حکومت چې د امریکای حکومت ته دا مون ته منظور دی دا شتګه کرا امپورټ حکومت او راځي چې بیا یې پلو راځي الیکشن کو راځي چې الیکشن کو ستاد ایمان پټه ولې ستاسو چې یو لږ پټه ایزي کې شل پټه ایزي چې څو اخر دا ته یو کې موږ سره یو الله دې دا د دې پر عوام دې موږ سره انشاء الله تعالی موږ دا امید دې او زه په اخر کې دا وامو چې سوابالو تاسو ته په لومړي ځل باندې مقابله وشوې دا تاسو ته په لومړي ځل باندې لیدرشپ پلان شوې دې تاسو ته په لومړي ځل باندې عزت پلان شوې دې دا عزت کې سر نه دی دا سوابه عزت پہ کرے سوابه عزت تاسو باندې خپل عزت په عبادت کوي ان شاء الله تعالی کوئی به کرے ان شاء الله تعالی کله کې باندې ځو ورسره کوي ان شاء الله تعالی لاس ټک کوي کله کې باندې ځو کوي ان شاء الله تعالی په پنځه باندې ځو ورسره کوي ان شاء الله تعالی ډېر مې راغلي دا دوه وخت دې لږ مسكين ولا راغله ام راګې دې چې په دغه دې دې پاري باندې ډېر دې او دته دا خواشه چې دې کومه سندر پر پوری لري ډېر ډېر مخ ته خبرو کوم ځای